اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه احمد جوای او دا د اډاب فوټوشاپ ټیوټوریال نمبر 7 دی او په دې کې به موږ ډیسکس کوو چې موږ به ټرانسفارم ټول څنګه استعمالو او کراپ څنګه یو تصویر به څنګه کراپ کوو د نه مخکې موږ سلیکشن ټولز باره کې خبرې کړو د پسې دا کوو او دا ټرانسفارم ټول کوو ځکه چې دا ضروری دی دا ډیر زیات اهم دی نو د نه پس بیا نو نو زه د لپاره چې کوم دی یو کپ اخلم مګ صحیح شو جی ما دا کپ واغسته په دې لپاره ساده پکچر چې کوم تاسو امپورټ کړئ زه اوس په دې باندې یو لوګو لګول غواړم یو ډیزاین په لګول غواړم صحیح شو جی دا م زه اوپن کوم زه وایم چې کوم زما دا پکچر دی زه وایم چې دا په دې باندې دا پکچر دی په دې کپ باندې دا لوګو لګي دا کوم ډیزاین چې دی په دې د پاسو لګي صحیح شو جی بهرحال زه دا کلوز کوم دې کې به اوس موږ کویک ټولز چې کوم هغه به استعمالو په دې کې دا کوم ایریا ما سلیکټ کړه دا بار دا زه ډیو هم ډیلیټ کوم خو نه ډیلیټ کیږي ځکه چې دا بیک ګراوند لاک دی ډبل پک کلیک کې دا لاک کې صحیح شو جی بیا ډي صرف کیبورډ کې چې کوم ډیلیټ دی هغه تاسو ډیلیټ وغه نو به دا به ډیلیټ شي سمپل دا مې ډیلیټ کړه دا مې ډیلیټ کړه صحیح شو جی دا هم ډیلیټ کوم کنټرول ډي صحیح شو جی اوس صرف وی یا د بدل ته کلیک کول یا شارټ کی چې کوم دی وی دا سلیکشن ټول چې دی موو ټول سلیکټ کوم اوس دویم چې دا لوګو دی سره چې کوم دی دا لاندې دا لیکل دا سټاک دا چې دا ریموو کوم بهرحال زه په دې اوم لر کولی شم او که دا نی نو سلیکشن ټول چې دی ریکټنګولر ټول د په دې باندې سلیکټ کوم څونه دی او ډیلیټ څونه ایریا سلیکټ شو صحیح شو کنټرول ډي وخم دا سلیکټ شو اوس دا زه وی سلیکشن ټول اول مو واپس کوم دا پکچر دی دا زه امپورټ کوم د دې نه دیتا موو کوم صحیح شو جی د خورا دا به زه ختم کوم بهرحال دا پکچر ته کولاوم اوس زم چې دا پکچر په دی ولګي نو پکچر ریسیس کول چې دا به څنګه اوس ورکوټ کوم چې دا په دی باندې ولګي صحیح شو جی نو دوه طریقې دي ایمیج ریسایز ته چې کله تاسو لاړ شئ یو پکچر تاسو غواړئ چې دا پکچر څونه سایز دی چې بای ډیفالت دا سلیکټ شي کوم ایمیج ریسایز کول غواړئ چې د ایمیج سایز ورکوټ بهرحال په د ایمیج ریسایز باندې به خبرې کوو خو دا ویم چې دا ورکوټ کوم زه ټرانسفارم ټول د لپاره استعمالیږي د کو تاسو ته ټرانسفارم ټول نه معلوم دلته به راشي ټرانسفارم کنټرول صرف کنټرول ټي چې دی شارټ کی دی کنټرول ټي زه کنټرول ټي چې کوم دی هم کنټرول ټي مې والا دا چې کوم دی ګیر چاپې تاسو کتې شه دی نه یو بورډر ته شو ګیر چاپې را اوس چې دا زه ورکوټ کوم دا ورکوټ کېږي خو دا ګډ وډ ورکوټ کېږي چې کله بیا داسې کوم داسې کېږي بهرحال دا زه کنټرول زیډ کوم دا زه ورکوټ کوم تاسو ته بیا پته ولګي شي دا ما ورکوټ کړه اوس کو زه دا د کوم د دې خو خرابېږي او زم چې نه دا یو شانته چې څنګه چې ویټ دی یا هایټ دواړه په یو سایز کې ورکوټ کېږي یا غټېږي چې زما د تصویر خراب نشي زمانه نو کنټرول زیډ وخم چې دا واپس خپل ځای ته راشي شیفټ چې په کیبورډ کې کوم بټن د په دې باندې به کلیک کې او بیا به دا ورکوټ کوي دا به یو شانتي یو سایز کې ورکوټي غټېږي صحیح شو جی دا زه ورکوټ کوم نور بیا لږ ورکوټ کوم چې دا پکچر په دې باندې دا لوګو صحیح ولګي صحیح شو جی دا لوګو په دې باندې انټر بوخه انټر لګي خو دا لوګو په دې ولګي د خدا څخه په نخ کاری زوم کوم دا څه نخ کاری چې په دې دا صحیح لګي مطلب تاسو جلدی د څخه ایډیټ شوی د پازه په تاسو لګي درې سپای ناراضي کنټرول ټي وهم پکې دې کې بیا دلته کې سکیل دا سکیل چې کوم دی دا خو دا اپشن دی چې تصویر ورکوټ کې غټې روټیټ ته روټیټ چې کوم تصویر روټیټ کوم دا پکچر زه روټیټ کوم روټیټ کیږي صحیح شو جی کنټرول زیډ بهرحال دې کې دا ځکه موږ لر کړی دا به اپلای کوم زه دا صفا کوم
زه ریموو کوم دې خو کته شي ملګرو زما دغه ځګې دی نه چې کوم ایریا پاتې شوی وختي موږ ډیلیټ کړی نه وه پاتې شوی وته ما ریموو کړه بهر غل چې زه ریموو کوم خو صرف دا کوم ریموو کېږي د دې وړومبي لیر نه د لاندې دویم لیر ته چې کله راشم بیا به د دې نه ایریا ریموو کېږي بهر خال زه په دې باندې ایریز کېږي په دې نه دا کوم سلیکشن چې لکه اوس په دې زه کلیک کوم دا ختمیږي ځکه چې زما کوم لیر سلیکټ دی چې کوم لیر سلیکټ دی هغې نه به هر څه ریموو کېږي یا به ته ایریز کېږي صحیح شو جي برخال زه دا ویم چېرې په دې به د اپلی شي په دې ټرانسفارم ټول کې چې څونه څیزونه دي اپشن دي درته زه ښیم زه کنټرول ټي بیا وهم کنټرول ټي مې وویل دا چې کوم دی لومبي دا سکیل دی ورپسې روټیټ دی بیا سکیو دي او ورپسې چې کوم دی سکیو دي سکیو برخال دا تاسو کتی شي دا دوه ایریا چې دي دا دوه سلیکشنې په ځای ولاړې دي دا اکثر کو په دیوال باندې یو پکچر مونږ لګو یا دیوال دپاره په دیوال یو هغې دپاره هم استعمالېږي بهر خال صرف هغه مثال در کوم هر ځای کې چې کوم دی د یو پکچر یو سر غټول غواړي دا سره غټ شي دغه ورکوټ شي په ترس باندې لګې په څه باندې ترس یې لګولی شي چې د منځ کوم سلیکشن دی دې سره دواړه یو شان دي کېږي بهر خال زه کنټرول زیډ کوم د دې نور څه شته دی نه دا راغی دا خو یو شو صحیح شو جي بیا زه کنټرول ټي وخم او دوباره چې کوم دی د لاندې به چې کوم دی ډسټروی دی ډسټرویډ دې سره چې کوم دی نور څه کېږي د منځنی چې کوم سلیکشن دی دا دواړه چې کوم دی زیاتر چې کوم دی ورک یو شان دی کېدو نه څه فرق په دې کې نه پرېباسي لږ معمولي فرق دی پکې چې کله استعمال یو کې تاسو ته په خپل پې ټریو کې نو تاسو ته به پته ولګي برخه زیاتر چې دی په دې کې دونه فرق دا پرېوځي چې د دې هغې سره به دا ویو چې کوم دی چې تاسو به دا بوتلو دغه ویو به ورسره عمر کېږي اوس په دې کې چې کوم دی دا یو انګل چې دی دا موف کېږي او دغه درې چې دي دا ولاړ دي دا فرق دی په دې کې نور پکې څه شته دی نه صحیح شو جي ته دا پکچر هر طرف ته امپورټ کولی شي چې کله ایډیټ کې بیا به صرف انټر وخې چې پلی شي صحیح شو جي ورپسې بیا کنټرول ټي زه وخمه او لاندې چې کوم دی پریفیکټیو دی دې سره به څه کېږي دې سره چې کوم دی ستا دواړه انګل چې کوم دی غټې وډې کېږي دا منځني انګل څه دي دا به ولاړي چې کوم منځني سلیکشن دا سلیکشن به په ځای ولاړي او دا دوه موب کېږي غټېږي ګوتې غټې لاندې بوځي غټې یا ورکوټې کې دا به په ځای ولاړي تصویر به نور کېږي کو زه داسې کوم دواړه به دا ورکوټي کې د منځني انګل به په ځای ولاړي ته دا په دې باندې خپل پکچر هر څنګه سیټ کولی شي خپل پکچر پې سیټ کولی شي چې څنګه یې ته سیټ کړې بهرحال دا تاسو دا اپشن تاسو ته معلوم وي چې لکه دا ټول څنګه کار کوي صحیح شو جي ورپسې زه کنټرول ټي وخم لاندې پسې راځم واف ټول چې دی د ټول بهترین ټول دی بهرحال دی باندې راځم خو د دې نه مخکې بیا چې کوم دی روټیټ کول 190 او 180 زاویې باندې روټیټ کول کنټرول زیډ روټیټ کېږي دا چې کوم دی 90 زاویې باندې روټیټ کول کنټرول زیډ بهرحال دا لاندې چې کوم دی ورټیکل او هاریزنټل فلپ هاریزنټل فلپ ورټیکل دا میرر افیکټ تاسو کلیک کته شي دقه په دې ځای باندې ولاړ دی الټا شم دوباره ځای شو چې تصویر میرر کوي چې مطلب دا په دې ځای باندې لکه دې خو تاسو کته شي د دې کونډه چې د دې طرف ته ده خو چې دا تاسو کله فلپ هاریزنټل کې د کونډه په ځای دې خو طرف ته راوړو دا په دې کپ ته غوړه وړي کنټرول زیډ او دغه ته کې الټا کېدل او سم کېدل هم په ځای باندې چې کوم دې کپ الټا شو دا لوګو چې دا الټا شو ورټیکل هاریزنټل چینج کولی شي صحیح شو جي دا په زاویه باندې تحول دي چې څونه زاویې سره ته تابع بهر خلکو تاسو دغه نشئ کولی نو دا په روټیټ ته چې کله راشي دا تاسو په خپله باندې روټیټ کولی شي ته وایې چې ما دا روټیشن په دې ځای کې چې کوم دا کلیپ کوم دی ته بوځې دا کوم منځ کې چې کوم دا سلیکشن دا ورکوړي ډاټ چې تاسو ته چې کوم ته بوځې پیکینګ ټول دی چې کوم دی د به روټیټ کېږي سیټ ته به لاړ شي هغه ځای باندې به د روټیشن کوي صحیح شو جي کنټرول زیډ سواب ټول ته راځو په دې باندې کلیک کولو سره ستا دا ټول ایمیج چې دی د دې مثال دا بس یو مثال به د کپړې ور یو کپړه شي یا چې کوم داسې پلاستیک شي چې څنګه ته کوم طرف ته موف کې
هغه طرف ته دې موو کېږي ټول چې څنګه ته کې هغسې کېږي. بهرحال دا زه ویمه چې دا زه په دې دپاره چې اپلای کړم دا سره به لږ معمولي غونته کې غټ کړم او دا سرونه چې دي دا به لږ ورکوټه کړم چې دا په دې باندې داسې ښکاري لکه چې خپل پې لګېدلي. صحیح شو جي. باقي صرف تاسو ته د استعمال خیم باقي چې کوم دی تاسو په دې باندې پریکټس وکړئ. دا مختلف قسمه ایمیجز 3D ایمیجز چې دی په دې باندې جوړېږي 2D ایمیج پې جوړېږي مزیدار غونډه کې چې ستا پکچر 2D ښکاري. ډېر بهترین افیکټ په دې جوړېږي. هو تاسو ته صرف د یو ټولز باره کې په دې مخکې په دې باندې پروجیکټ کوو. صحیح شو جي. نو ته به دا ښکاري دا څیز ول دا سر ولې موږ ورکوټ وکړو دا یې غټ شو داسې ښکاري چې ته په دې باندې خپل لګېدلي. بهرحال نور د خبرې مطلب دا دی چې تاسو پوه شئ نور په دې کې څه شته دی نه. اوس هم چې لږ روټیټ شي کنټرول ټي او دلته کې چې دی لږ روټیټ شو. صحیح شو جي. اپلای بس د زده کړه ده کوئ سټپ بای سټپ به انشاءالله تعالی مخکې ځو چې بیسیک تاسو زده کړئ چې بیسیک زده کړئ ایډوانس ته په خپله باندې رو رو چې دی پروجیکټ کوو. تاسو به د ټولز باره کې پاتې بس استعمال رو رو به کوو چې کوم څیز به کم ځای کې بهترین کار کوي هغه ټول به استعمالوو. نو ملګرو میلاویږو په بله ویډیو کې د الله په امان.